د مشرانوجرگه د رئیس فضل هادي مسلمیات په مشرۍ د یاد جرګې د یکشنبې ورځې په عمومي غونډه کې د دولتي چارواکو د کارکوونکو د شتمنیو د اشاعې او ثبت قانون په اړه تقدیمي فرمان کې د تعدیل طرحه تصویب شوه. دغه قانون چې د مشرانوجرگې کمیسیون کې تر څېړنې لاندې نیول شوی و د تقنیني عدلي او قضایي چارواکو کمیسیون د رئیس او غړو لخوا وړاندې د ځینو مواردو شویو تعدیلونو سره تصویب شو. خو د غونډې په ازادو بحثونو کې سناتورانو د کابل ښار د شپږمې ناحیې په مربوطاتو کې د صدای افغان خبر رسونې او تبیانو فرهنګي مرکز باندې خونړی تروریستي برید چې پراخه انساني ناورینې پر ځای پرېښود د بشري ضد جنایت په توګه په کلکو ټکو وغندل شو او د دا ډول زړه بوږنوونکو بریدونو په مهارولو کې د کشفي او امنیتي ارګانونو د مسؤلانو په ناغېړۍ باندې د نیوکو ترڅنګ د دا ډول تروریستي بریدونو د طرحه کوونکو د محکمې نیولو او کشف غوښتونکي شول او هم یې تاکید وکړ چې د کابل ښار په مشکوکو سیمو کې د دې چانیز او کشفي عملیات ترسره شي ځکه چې د خلکو دښمنان د ښار په بېلابېلو ناحیو کې لیدل شوي او په دا ډول ترهګریزو بریدونو لاس پورې کوي. دغه راز په غونډه کې سناتورانو د هېواد د جهاد او مقاومت رهبر پروفیسور استاد عبدالرب رسول سیاف له څرګندولو څخه چې جمهوري ریاست اجرایي ریاست او استاد عطا محمد نوري یوې هوکړې ته رابللي او سیاسي اختلافونو ته لمن وهلې د ملي ګټو خلاف بللي هرکلی او ملاتړ وکړ او هم سناتورانو یو ځل بیا د دې موضوع په حل ټینګار وکړ او د مجلس د رئیس څخه یې وغوښتل چې په دې برخه کې منځګړیتوب وکړي. همداراز یو شمېر سناتورانو د نفوسو د احوال د ثبت قانون په اړه د ولسي جرګې د ځینو غړو تحریک‌آمیزه هڅې غیر معجبه وبللې. وویل چې په یاد قانون کې د دواړو مجلسونو ترمنځ اختلافونه د ملي شورا د مختلط پلاوي لخوا د اساسي قانون سره سم حل شوي او یاد قانون خپل ټول قانوني پړاوونه بشپړ کړي او د اجرا وړ دی او په دې برخه کې هر ډول خبرې بې ځایه او غیر عملي دي او اوس اړتیا شته چې حکومت د قانون پر بنسټ ژر تر ژره برېښنایي پیژندپاڼې وویشي او پرې نه کړي چې شر اچوونکي د تېر په شا د دې ملي بهیر پر وړاندې خنډ وګرځي او هم یو شمېر نورو وویل چې د افغانستان اساسي قانون کې یو ځل د 14 قومونو څخه یادونه شوې خو د هېواد ټول میشت قومونه هم په برېښنایي پیژندپاڼو کې د خپل هویت د لیکلو غوښتونکي دي چې حکومت باید د هېواد د ټولو قومونو په ځای غوښتنې په پام کې ونیسي. همداراز سناتورانو 2018 زیږدیز کال د راتګ په مناسبت هیله څرګنده کړه چې په روان کال کې زموږ د ګران افغانستان څخه جګړه او د وینو تویدو لړۍ ختمه او هڅې وشي چې په افغانستان کې سوله او ټیکاو تامین شي او نړیواله ټولنه دې له دې زیات د افغانستان وضعیت ته پاملرنه وکړي. په غونډه کې د افغانستان د حزب حرکت اسلامي رهبر آیت الله شیخ محمد آصف محسني ته د نړۍ په کچه د غوره لیکوال ډالۍ د ورکړې څخه په خوښۍ یادونه وشوه او د مجلس لومړي نایب محمد علم ازدیار چې د غونډې د یوې برخې مشري په غاړه درلوده د دغې مهمې لاسته راوړنې څخه د خوښۍ ترڅنګ د دیني کلتوري پوهنې او لوړو زده کړو د چارو کمیسیون ته دنده وسپارله چې دې مسلې څخه د درناوي په موخه لازم اقدامات وکړي. یو شمېر سناتورانو د ملي اردو د یوې لیوا رامنځته کول چې په دې وروستیو کې د تمویل ژمنه د چین هېواد کړي او پر ځای ګام وباله خو یو شمېر نورو د هېواد په زیانمنو سیمو کې د چین جمهوریت او نورو ګاونډیو لخوا د ورته اقدام د پراختیا غوښتونکي شول. دغه راز په ازادو بحثونو کې بدخشان ولایت کې د مخالفینو لخوا د نیول شویو سیمو د پاکولو د غزني ولایت قرهباغ ولسوالۍ کې د چڼیزو عملیات څخه د خوښۍ څرګندول او د دې سیمو په تصفیه شویو مناطقو کې د پوستو په جوړېدو ټینګار د افغانستان پاکستان او چین ترمنځ د درې اړخیزه ناستې څخه یادونه نورستان ولایت کې د پولیسو تشکیل د کمښت نامناسبه بلل په حوزوي شکل د ټولټاکنو د مؤثریت او ځینو نورو مسایلو څخه یادونه وشوه. فضل هادي مسلمیات د یادو مواردو په جواببندۍ کې د تبعیانو په فرهنګي مرکز باندې د تېرې پنجشنبې خونړۍ پېښه په کلکو ټکو غندل او د قربانیانو کورنۍ سره د غم شریکۍ د څرګندولو ترڅنګ د کشفي مسؤلینو په ناغېړۍ باندې نیوکه وکړه او دفاعي چارو او کورني امنیت کمیسیون ته دنده وسپارله تر څو د وروستي تورستي پېښې څرنګوالی د امنیتي مسؤلینو سره په جدي توګه وڅېړي او هر څوک چې مسؤل وپېژندل شو او یا یې ناغېړي کړې وه تر څېړنې لاندې دې ونیول شي او وویل کومې سیمې چې د کابل په مربوطاتو کې مشکوکې ګڼل کېږي باید چانیز عملیات پکې ترسره شي. د مجلس رئیس ټینګار وکړ چې سیاسي رهبران د خلکو د دردونو او غمونو په پام کې نیولو سره باید په خپلو چلندونو کې مثبت بدلون راولي او له سیاسونو څخه یې وغوښتل چې د سیاسي ناندریو له دوامه ډډه وکړي. مسلم یار وویل د کشمکش وخت نه ده، د یووالي ورورولۍ وخت ده. راځئ د ورورولۍ په چوکاټ کې او د قانون په چوکاټ کې یو بل وزغمو او قانون ته احترام ولرو. قانون د هر چا نه لوړ ده او د قانون په چوکاټ کې خپل امورات د زندګۍ او رسمي کارونه برابر کړو، ترسره
او د انارشۍ خودسرۍ او بېقانونۍ نه راتېر شو. نوی همدارد د جهاد او مقاومت د مشر استاد عبدالرب رسول سیاف د وروستیو خبرو په یادونې سره وویل چې د دوی دریځ تل د تروریستي بریدونو او چاودنو پر وړاندې ښکاره دی او هغه یې حرام ګڼلي چې دا مجلس د استاد سیاف د وروستیو څرګندونو څخه د ملاتړ ترڅنګ څرګندوي د تروریستي وحشیانه بریدونو ترا کوونکي او عاملان دوزخیان دي. د افغانستان بې دفاع خلک چې د دې جنایتونو قرباني ګرځي شهیدان او د وحشي صفت اجیرانو پر وړاندې د هېواد د اتلو امنیتي ځواکونو مقاومت د غازیانو عمل دی. د مشرانوجرگه رئیس زیاته کړه د نفوسو د احوال د ثبت قانون موضوع د اساسي قانون سره سم دې جرګې سره ختمه شوې ځکه د مجلس په عمومي غونډه کې او هم د دواړو مجلسونو مختلط پلاوي د رایو په اتفاق تصویب او د ولسمشر لخوا توشیح شوې ده. اوس چې د ولسي جرګې یو شمېر وکیلان خپل غږ د دې قانون د ټولو پړاوونو له بشپړولو وروسته پورته کوي غواړي چې د دې ملي بهیر پر وړاندې خنډونه راولاړ کړي. دوی په خپله یو وخت په پېژندپاڼو کې د قوم د ذکر کولو غوښتونکي وو نو اوس په کوم اساس د خپلو خبرو څخه انکار کوي. د مشرانوجرګې رئیس د ولسمشر او اجرایي رئیس څخه وغوښتل چې د هر چا پر وړاندې چې په ملي مسایلو کې تفرقي او ستونزو د رامنځته کېدو لامل ګرځي پرېکنده چلند وکړي او زیاته کړه که چیرې ولسي جرګه د مشرانوجرګې د دواړو مجلسونو د مختلط پلاوي د قانوني اقدام پر وړاندې چې له مخې د نفوسو د احوال د ثبت قانون تایید او اختلافي موارد حل شوي دي کومه ستونزه پیدا کړي د ملي شورا مشرانوجرګه به د ولسي جرګې لخوا هیڅ قانون طرحه او سند ونه مني. فضل هادي مسلمیار د هېواد د یو شمېر معلولینو د تحصن په اړه چې د ملي شورا د مقر تر څنګ راټول شوي وو د معلولینو او عامه هوساینې د چارو کمیسیون رئیس او غړو ته دنده وسپارله تر څو له نږدې څخه د دوی شکایتونه وڅېړي. د یادونې وړ ده چې همدا نن د کمیسیون پلاوي د معلولینو ستونزې د کابل ښاروال سره مطرح کړي چې ریپورټ به یې د مشرانوجرګې راتلونکي غونډې ته وړاندې شي. د غونډې په پای کې د مجلس نایب منشي ډاکټر محمد فیصل سامي د نشهیي توکو پر وړاندې د پارلمانونو تر نامه لاندې د نړیوال کانفرانس څخه د مشرانوجرګې د پلاوي ریپورټ چې څه موده وړاندې د فدراتیفي روسیې پارلمان کې په لاره اچول شوي وو وړاندې کړه. وویل چې د نړۍ 42 هېوادونو د پارلمان استازو د روسیې د مشرانوجرګې غړو د نشهیي توکو چارواکي د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال د فدراتیفي روسیې د اړوندو وزارتونو او ادارو او د نړیوالو بنسټونو یو شمېر استازو ګډون کړی و.